پکار دا دی چھ مونگ مسلمان مسلمان کو خپل مسلمان رور تا ودا ورکو او کافر مشرف با اسلام کو غیر مسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمه دا دی قرآن پوچھ مپ امفلو کو بیا میں پیش دیو کا بیا میں پوچھ ڈاکٹریٹو کا الحمدللہ سمرا چی زان سپینوام تو رئی گے مزا دا ریاکار زاہد تندے شمر ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا سوک چی تراویو کی قیام اللیل کی واللہ تیس حاجت نشتا چی دے روٹے نمانی شی او دے عبوس کلو نمانی شی او بدیم سکی روٹے دیم کوری اللہ دے روجہ نہ کبھی ولی روجہ نہیں سی حالانکہ دب دمر اہم ارزی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کہ سوک کسدن عمدن یا روجہ ہو کوری او دے تر قیامت طول عمر روجہ شی بیاوام اللہ دا تدی روجی آجر ورنے کی کم چی پا رمضان کی دے چی پا آغا شہرت کیو پا آغا پیسے کیو پا آغا ہوتولو کیو ایک اس سپنو وی ظاہر لباس تے مگور رحمان آمینز اگور مٹاخ تے پچک زنگی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قصورت دا محمد نوے پیدا پیدا کرے بخدے نوے دا دنیا اللہ جل جلالہو دی منگو تاسو طول دا خیستہ مزیدار دا خوندور دین سر جڑاو ساتھی زگے چی ایک دا دین زمنگ استاسو زندگی کی نوے نو منگ حلاقت طرف تیو تبایے طرف تیو دا آپ علیہ السلام دا مبارک محنت دا عظیم الشان مبارک طریقی دا زمنگ پا زندگی کی نوے زمنگ پا ظاہر کی نوے زمنگ پا باطن کی نوے دو بیا دا زندگی اسی ابستا زگے چی اللہ جل جلالہو مونگ بانے دیر فضل کرے دے رحم کرے دے چھ مونگے دا آپ علیہ السلام پا امت کے پیدا کری ہو چرتا کہ دا کل نبی دا علشان نبی دا رحمتن والا نبی دا رحمم والا نبی کہ دا نوے نزوائمہ چھ مونگ بچرتا خنزیران وے شادوگان وے یا بسبل سوے زکر چھ دا آپ علیہ السلام دا دی امت دا پارا دیر یا درد و جڑا و فریاد یا تکلیف اگا مونگ واقعات کی اورو پتنہ والے زمانگ استرگی نجاڑی زڑم ندردی گی لا سونا جسم نرپی گی خبارال اللہ جل جلالہ دی منگا اتا سودا دیر خیستا خوک دین سر جڑاو ساتھی منوال قطن کو دن ما سر یودا سی شخصیت چی دہیس تعرف موتا جنرے او دیر یو درم زگا چی لگن دے کی زو اوائی ما چی زمان خپل دلی خواہش ہو چاہت ہو چی دا سی انسان سر زمان ملاقاتو شی او زتی مرکو کم مرکو منگ سکو جی دا خود علم یو سمندر دے دا علم دے زگا چی اللہ جل جلالہو دیتا کم علم ورکڑے دے نا زنو آئے ما چی یار دا سی علم بدا چا سر رئی زگا چی انسان چی کم دے پا کوشش کئی محنت کئی چی زب پا پختو کی پیش دیو کما زب پا سائنس کی پیش دیو کما زب پا دی کی پیش دیو کما کو اللہ جل جلالہو دیتا چی کم یو مقام ورکڑے دے نو آغا دیر یو عالی شان دے پا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش دیو کول دا دیر لوی مقام دے جی او بیاور سرا پوسٹ ڈاکٹریٹ ماشاءاللہ دا اللہ جل جلالہو دا ہر طرف نا رحم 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 فضل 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 کرم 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 نو دیر خوب زما مشر زمنگا رہبر زمنگ دا پارا دا دین یو سٹورے یو مثال یو لیجنڈ او پا پشاور یونیورسٹی کی پروفیسر ہم دے جی تاسو ٹولے دیر خپی جنائی دیر جانے مانا چہرہ دا پا ہر چینل مانے تاسو کتلے دے چی دا دین آواز اچت کرے دے دا پا علیہ السلام دا مبارک طریقو پرچارے کرے دے ڈاکٹر عبد الرحمن صاحب زب منانا ہم کو ما دیر شکر گزار ہم یا مدالانا چی تاسو منگل وقت راکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حضرت مہربانی شاہزوار سے سر سنگی تاسو سر تشریف راوڑو مو دا پارا عزاز دے سعادت تے ما دے خپل شاگر تا ہوں گئی لیو چے خالد تا چے کا دین پا دے خبر ہے کہ زد درغلے وے نو مانگ با دیر سعادت سپان لو تاوس تشریف روڑے دے اللہ پاک دے تاوس دا قدمون قبول کی دا نام آئے عمال کی یو دیر لوی محدث فرمائی کہ ما تا دا پتو لگی دا چیز ما یو سجدہ اللہ قبول کردے دا ویزا با دیر بینیاز شم دا دنیا نا او نام آئے عمال کی چی کل ہی سمنی مثقال ذرت خیر یرا دا ذری قدر خیر چی آغا دا نام عمال کی قبول شوئی دا دین غٹ سعادت نشتنا اللہ دستا سو قدبون قبول کی منگا دوارا پکار دے چی ناظرین ہم و دے میشن کی منگ سرچی چی منگا دا دین اسلام آغا زلان دا ابواب معاشرے تورکو معاشرہ کی فرسودگی دا فرسٹریشن دے قتل و قتال دے وین تو یول دی خلقو تا کافر کافر وئی خلق پکار دا دی چھ مونگ مسلمان مسلمان کو خپل مسلمان رور تا ودا ورکو او کافر مشرف با اسلام کو غیر مسلم مونگ کوشش کو چھ مسلمان کافر کو
او دام یو مشن جوړ کړی دی چې سټمپون نه غو خلق ماندی نه دین اسلام محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم چې کم تعلیمات دي هغه د اول نه تر اخره داسې دي چې هغه سړی وګوري نو یقینا مشرف به اسلام بشي خو هغه تعلیمات مونږه راوړان دي ک هغه تعلیمات مونږه مونږه عمل کو ځانم ایز ا نمونه ایز ا سمبل پیش کو صحابه خلکو ته دا نه ویل چې دین باندې اول به دا نه ویل ځان به پیش کولو چې زه صحیح یم په دې افریقایي ممالکو کې چې کوم صحابه تللي دي هلته تبلیغ نه دی کړی هلته کاروبار کړی دی هلته د خلکو سره ډېر ښه تعامل کړی دی خلک دین اسلام ته راغلي دي او بیا هغه د هغې په اسلام پیلاولو کې خپل کردار لوبولی دی نو ډېر شکرګزار یم ستاسو نه سر سر دنیا کې هر سړی غواړي چې زه پدې کې پی ایچ ڈی وکړم څنګه چې ما په خپلو خبرو کې ویلي دا وکړم دا تاسو ته الله جل جلاله په سیرت النبی صلی الله علیه وسلم کې دومره عبور حاصل کو تاسو پکې پی ایچ ڈی وکړه سر د دینه پس دا زندگی څنګه تیریږي دا علم چې الله تعالی ورکی دا څنګه تیریږي سر شاستر صاحب الله رب العالمین ډیر غیرتی دی او جناب رسول الله ډیر غیرتی دی صلی الله علیه و سلم ما اولنی سبق چې د مدرسې نه پس شروع کو په یونیورسيټي کې نو ایم ایم ای او کا په قران کې سټډیز کې علوم القران کې تاسو د الله په ذات یقین وکئ تر دغه وخت ما ایس سوچم نو چې یاره زه به په دې ډیګری باندې نوکری کوم یا بس نور څه بلکې بعضی مرګرو بعضی رشتہ دار زمون ما پر خاندل ما ته ویل چې مونږ ایم ای په انګلیش لټریچر کې کړی دی او په کیمستري او فلانې دا ته سکه او دې لپاره کوم مدرسې هم شته ما ورته ویل چې خو دا قرآن سټډیز په خپل شوق کوم قرآن زده کول غواړم بیا قرآن خلکو ته خیر زده کول غواړم خیرکم من تعلم القرآن وعلمه وي بهترین تاسو کې هغه دی چې قرآن کریم ووایي او قرآن کریم خلکو ته خیر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دنیا فانی نه تشریف وړي ابي هريره صاحب ورسره تشریف فرمایي ورته اوسيني یا رسول الله ما ته کاری تاسو روان یې وصال کیږي تاسو د دې دنیا عارضین الله پاک ته روان رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وای ما ته وصیت وکي فرمای تعلم القران وعلمه الناس ويمت على ذلك زارت الملائكه قبرك كما يزار البيت العتيق به ورره قران وایا او قران خلق ته خایا دا دومره عظیم کتاب دی چې ستاد مرګ نه پس پس تا قبر ته فرشتي راځي ستاد بخشش دعا بکي كما يزار البيت العتيق لکه چې دا کابه د پاره فرشتي راځي نو مور ته ځخې په دې مشر وایم بیا قرآن دومره عظیم کتاب دی چې دا دې قرآن په وجه ما یو دنیا کتلې ده لکه هغه زینو ته تلې مچ التی زما په تصور کې نو الله رب العالمین دا دې قرآن په وجه ما ایم فل وکړو بیا مې پی ایچ ڈی وکړو بیا مې پوسټ ډاکټریټ وکړو الحمدلله او رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام مې پر سوالو کې ځان د پاره سعادت شمارم چې وی یہ فخر تو حاصل ہے برے ہے کہ بلے ہے یہ فخر تو حاصل ہے برے ہے کہ بلے ہے دو چار قدم ہم بھی تیرے ساتھ چلے ہیں اللہ من کوشش کو چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر نقش قدم باندې خلق ته رہنمائی ورکو پدی تور شپکی یو منور چراغ بلکو شاسوار سے تام دو جندونه قتل یعنی یو هغه جون چې هغه د نمودو نمایشو د ریاو او روشنی وا خلکو تا ناټوګرافي اغشته مگر د الله په دربار کې څنګه وی هغه یعنی صراحتن د دین اسلام خلاف لار وا ځکه وی میر الناس مې یشتری الله والحدیث لیدل عن سبیل الله بغیر علم ويتخذها هزوا اولئک لهم عذاب مهین الله سبحانه وتعالى فرمایي چې څوک دا د لهو لعب یعنی دا میوزیک او ټوله شپه په میوزیک کې او په شرابونو کې خل تیره کې الله اولئک لهم عذاب مهین و دې ته داسې سپکوونکي عذاب دی ما سره او سکون هم پکې نشته راحت هم پکې نشته ځکه چې کله ته د الله سره ټیک نه چا چې ته پیدا کړې کله چې محمد رسول الله ته قیامت کې ودرېږي او شرمنده سترګې دې ټیټی کړې او ټول عالم ولاړي او هغه تا ته وایي چې تا خیانت کړې دی ما سره وایي څه کسان به راشي قیامت پر ورځ چې دا لاسونه بیا پړګېږي محمد پاک به پخپله ولاړي صلی الله علیه وسلم ډېره سخته ورځ ده صلی الله علیه وسلم
وي صاحبي وصاحبي ايه صحابه راشي زمان مرغرو وي ملائك ورته نجي داستا مرغري ندي ديو د سونه خو کړي دا پرکه زکه لا سونه خپي وهي مخونه مگر دي غدين بدل کړو چا کم دين تار وړو داستا مرغري ندي او دا کسان به دوزخ په لار باندې روان کی رسول الله به دينه بيزار شي برات پتيو کی تا ډيره سخت خبره ده نو خوندوس په دې ژوند کې تاسو ګورئ چې جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم مد مقابل خلج دي هغه ډېر د مزو سره دي رسول الله سره روټین نشتا صلى الله عليه وسلم او لوګي او فاقد دي هتر رسیدلې ده چې په خېټه باندې کانیم تړي او کور کې په بیاشته بیاشته اورم نه بلیږي مگر نن وګوره چې رسول الله صلى الله عليه وسلم مشن څومره کامیاب دي او هغه چې کوم خل د دنیا سره واخل خو فنا شوی دي خبر دنیا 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 نو دا خبر دی دا نشی سڑے بلکہ دا یو عجیب کیفیت تے او دا یو عجیب منظر دے چھ سڑے دا اللہ سر کلا مخامخ شی او امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ چکل وفات کی نو پرکالی پہ راشی غنودگی پہ راشی اللہ پہ خوب کیوں لے دو یا اللہ سبحانہ و تعالی سو کما مفهوم دا وقی دا دی چی اللہ ورطاو اللہ چی قرآن مانی منگولیو لگوا او بیا پا دی حال کی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ خپل رب سر خبری کئی پا خوف کیو بیا وفات کی گی پا دیر تکلیف کی دمر زخمونو پا وجودی چی یو زیبا کی سیی نو مگر اغا دا دی حق میشن نا وہ نڑے دو بل شاہ سور سے پدی نوی زمانہ کی اس منگا پدی گلوبلائزیشن پہ یو نوی دنیا کی اسی گو پکار دے چی دے دین اگا سافٹ چکم ایمیج دے چاہا منگا معاشرے طور کو سختی و کراہت دا ختم سر زبخن غوالا با آپ علیہ السلام دے یو مشرک کافر جنازہ روانہ دا آپ علیہ السلام دے مبارک اس ترگن مبارک یو خیر روانی جی یو منافق چکم دے چې د آپ علیہ السلام د پاره به د مرګ منسوبې جوړولې او منافق چې هغه چې وفات کېدو نو آپ علیہ السلام دې چې کوم دې زوی راغې نو خپلې اوبې ولا ورکې نو هغه منافق وي چې کوم دې په ځېبه دې متیازې روړې وي خو دا اوبه به دې نه روړې ښه د هغې دومره غم فکر جړا درد تکلیف طائف واقعیا دا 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 د خپل امت دپاره جی لکه د وفات په وخت کې د امت فکر جی غم د حسن حسین رضی الله تعالی عنہ فکر نه د خپلو بی بی فکر نه د بچی فکر نه خود امت غم جی او نن سبا چې کوم دی جی زه بخنه غواړم زه څوک ټارګټ کوم نه جی خو تاسو نه صرف ځان پویم جی په سوشل میډیا سره زمونږه ډیر زیات علما کرام دي چې هغه بسته دي یو په یو پسې خبره بل په بل پسې خبره بل په بل پسې خبره زمونږ چې دا کوم نوی ینګ جنریشن دی یوت چې کوم دی په منځ کې ولاړ دی جی چې زه دیوبندی شم زه بریلوی شم زه ال حدیث شم زه څه شم لکه په یو عجیبه فرقه واریت کې ډوب دی نو دې باندې به موږ څنګه خپل ځان پویو کو